ساعت تر شپږم ټولګي پورته د نجونو د زده کړو لپاره اونیزه خپرونه. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ درنو زده کوونکو. هیله ده چې روغ او جوړ به یاست او وخت به مو هم تر دې مهاله په خیر رسولی وي. تاسو ټولو ته د 12م ټولګي تاریخ مضمون 15م لوست ښه راغلاست وایم. هیله ده چې د تل په څېر نن ورځ هم د لوستو راخرنې شي بوره سره مل پاتې سي او زموږ استاد سي د نن ورځې د موضوعات څخه ګټه واخلي. نن مو لومړنۍ موضوع د فرانسې د جمهوریت په هکله ده. نن ورځ به په دې لوست کې موږ تاسو په دې باندې وپوهیږو چې دا جمهوریت څه ډول منځته راځي او د فرانسې د دولت اړوند به معلومات لاسته راوړو. نو راځو خپل درس پیلوو. د درس عنوان مو د فرانسې جمهوریت دی. فرانسه د اروپا په لویدیځ کې موقعیت لري چې شمال طرف ته د مانش سمندر او سویل طرف ته د مدیترانې سمندر، ختیځ ته بلجیم، سویس، ایټالیا او لوکزامبورګ، ترڅنګ موناکو او لویدیځ ته د بیسکای خلیج او سویل ختیځ ته بیا د اسپانیا هیواد پروت دی. د دغه هیواد اوسیدونکي چې دی هغه بیا فرانسوي سپین نژاده دي چې د فرانسې 93% خلک همدغه سپین نژاده خلک تشکیلوي او د دې هیواد 92% خلک بیا د عیسوي دین پیروان دي. یعنی د دغه هیواد زیاتره خلک 92% خلک یې عیسوي دین پیروان دي، یعنی عیسویان دي، او ترڅنګ 99% خلک بیا په فرانسوي ژبه باندې خبرې کوي. خپل فرانسه داسې یو هیواد دی چې د ډیر پخوانی تاریخ په درلودلو سره د میلاد څخه مخکې دا هیواد د ګول په نامه یادېده. یعنی مخکې دا چې ډیر لرغونی او تاریخ د میلاد څخه پخوا دی، نو په دې خاطر مخکې تر میلاد دا هیواد د ګول په نامه یادېده. سلیتیک، باسک او جرمنیان هم په دغه هیواد کې اوسېدل او په 901 میلادي کال کې شارلمان د فرانسې پاچا سو. یعنی په دغه کال کې د فرانسې پاچا شارلمان په نامه یو کس و چې د 50 کاله واکمني وکړه او په دغه 50 کلونو واکمني کې، یعنی په دغه خپل 50 کلنه واکمني په دوره کې بیا د فرانسې زیاتره سیمې ونیولې. په 940 میلادي کال کې بیا ایټالیا ونیوله او جرمني قبایل هم مات کړل. د اسلام د سرښندونکو سره بیا د فرانسې تر سویله پورې ورسېدلې، تر هغه سیمو پورې، یعنی د فرانسې تر سویله پورې د اسلامي لښکرو سره وجنګېدی. او په 800 میلادي کال کې بیا د مسیحیانو رهبر پاپ د روم د امپراتوري تاج د فرانسې د حکمران یعنی شارلمان پر سر باندې کېښودی. او د شارلمان د واکمنۍ پای بیا په هالند، بلجیم، آلمان، سویس، اتریش، چک سلواک، هنګري، یوګسلاویا، ایټالیا او د اسپانیې سیمې بیا د فرانسې په واک کې وي. په 13مه میلادي پیړۍ کې بیا د فرانسه په اروپا کې یو ډیر قدرتمن هیواد ګڼل کېدی او سره له ډیرو جګړو چې د انګلستان سره وکړې، په فرانسې کې مدني او قضایي ادارې جوړې سولې. څلورم فلیپ د هنر، فلسفې او کلتور په برخه کې هم خدمتونه وسول. یعنی دا چې سره له دې چې د انګلستان سره ډیرې جګړې فرانسې هیواد وکړي، نو په 13مه میلادي پیړۍ کې په اروپا کې دا هیواد یو ډیر قدرتمن هیواد ګڼل کېدی، یعنی ډیر ځواک یې درلودی او په کلتوري، فلسفه او د هنر په برخه کې هم څلورم فلیپ خدمتونه وکړل. د 14مې لوی دا چې 14مې لوی د دوی پاچا و، د هغه د واکمنۍ پر وخت بیا د فرانسې کلتور نور هم پرمختګ وکړي. د 15م لوی پر وخت بیا فرانسه د ناورین سره مخامخ شو. په تدریجي ډول سره د فرانسې انقلاب رامنځته شو او په 1908 میلادي کال کې بیا د فرانسې لوی انقلاب رامنځته شو او هغه انقلاب بریالی شو، بریالیتوب ته ورسېدی. د فرانسې اساسي قانون بیا هم تدوین سو، ولسي جرګې په کار باندې شروع وکړه، د باستیل مشهور زندان خلاص سو او انقلابیان هم ونیول، هغه یې بندیان کړه او 14م لوی هم اعدام سو. د بشر د حقوقو نړیواله اعلامیه هم اعلان سو او شاهي نظام د منځه ولاړې، پر ځای یې د فرانسې کې جمهوري نظام یا د جمهوریت بنسټ کېښودل سو او جمهوري نظام رامنځته سو. په فرانسه کې صدر اعظم د ګوندونو د اختلاف د لارې چې په پارلمان کې ډېرې چوکۍ ترلاسه کړي، په فرانسې کې صدر اعظم ټاکل کیږي او د فرانسې د پارلمان بیا دوه جرګې لري چې لومړی جرګه یې د ولسي جرګې ده یا اسمبلی نشنل یا نشنل اسمبلی نومیږي، چې دغه جرګه د خلکو لخوا ټاکل کیږي. 1500 یا غړي لري په دغه جرګه کې. دویمه بیا د مشرانو جرګه ده. د مشرانو په جرګه کې بیا 321 تنه کسه غړیتوب لري.
د مشرانو د جرګې د غړو انتخاب بیا د یو انجمن د خوا څخه چې کالج الکتریکل نومیږي د 9 کالو لپاره ټاکل کیږي. یعنی د مشرانو د جرګې کوم غړي چې انتخابیږي هغه بیا د یو انجمن د خوا انتخابیږي. دغه د مشرانو د جرګې غړي یعنی دغه 321 نفره. بیا دغه هر کس چې په دغه جرګه کې ټاکل کیږي هغه د 9 کلونو لپاره په همدغه مشرانو جرګه کې. په فرانسې کې بیا ولسی او مشرانو جرګه هر یو خپل مستقل رئیس لري، هم د ولسی جرګه ځان ته مشر لري او هم د مشرانو جرګه ځان ته یو رئیس یو خپلواک او مستقل رئیس لري. جمهور رئیس بیا کولای شي چې ولسی جرګه منحله کړي یا هغه د منځ یوسي، او د مشرانو جرګې رئیس بیا د دې واک لري چې کله رئیس جمهور نه وي یعنی د رئیس جمهور په نشتون کې د رئیس جمهور کارونه سرته ورسوي. یعنی ولسی جرګه د رئیس جمهور په واسطه د منځ تلای شي، مګر د مشرانو جرګه چې بیا کله رئیس جمهور نه هغه کولای شي چې د رئیس جمهور هغه کومې دندې چې دي هغه سرته ورسوي. فرانسه د نړۍ د 9 صنعتي هیوادونو د جملې څخه دی، یعنی د صنعت په برخه کې ډیر پرمختګ کړی دی چې د 9 صنعتي هیوادونو څخه یعنی هغه صنعتي هیوادونو چې هغه په اول مقام کې دي. فرانسه به د همدغه 9 صنعتي هیوادونو څخه دی چې ښه صنعت لري، پرمختللي اقتصاد لري او ټول اقتصادي سکتورونه هم په متوازی ډول سره پرمختګ کړی دي. فرانسه د فرانسې په اقتصاد کې هم د اقتصاد په برخه کې دولت ونډه لږیږي، خو سره لري بیا د فرانسې دولت د اوسپنو د کرشي د کرشو د برېښنایي تاسیساتو، هوایي کرشو او مخابراتو په برخه کې هم پانګه اچونه کوي. او فرانسه بیا د هغه اروپایي هیوادونو له جملې څخه دی چې 1999 میلادي کال کې د اروپا د پولي واحد یعنی ایرو د خپل هیواد پولي واحد په توګه ومني، او په دغه هیواد کې ایرو د دې پولي واحد دی. دا اوس موږ ستاسو درس د فرانسې په هکله د فرانسې د هیواد اړوند معلومات لاسته راوړل د چې فرانسه چیرې موقعیت لري، په کوم محل کې شاهي نظام درلود او څه ډول جمهوریت نظام رامنځته کیږي. ترڅنګ مو دا وویل چې د دې ځای اوسیدونکي د کوم دین دي، د کوم نژاد دي او په کوم ژبه خبرې کوي. د فرانسې د پرمختګونو په هکله مو هم معلومات لاسته راوړل. راځو د انګلستان شهید دولت ته چې دا څه ډول دولت دی او څه ډول رامنځته کیږي. انګلستان هیواد بیا د اتلانتیک سمندر په شمال کې پروت دی، په سویل کې د انګلند د کانال او په ختیځ کې بیا د شمال سمندر او په لویدیځ کې بیا د ایرلند سره ګډ سرحد لري. د طبي جوړښت له پلوه بیا انګلستان پر 3 برخو باندې ویشل شوی دی چې لومړی په شمال کې د سکاټلند سیمه د انګلستان یعنی برخه ده، دویم بیا شمالي ایرلند یا اولسټر نومیږي او دریم د انګلند او ویلز سیمه ده. دغه انګلستان د طبي جوړښت لمخې د چې ډول طبي جوړښت لري د همغه جوړښت لمخې انګلستان په 3 برخو باندې ویشل شوی دی چې اوله برخه په شمال کې د سکاټلند سیمه ده. د سیمه بیا د انګلستان په شمال کې موقعیت لري او تقریبا غرنۍ سیمه ده. دویم بیا شمالي ایرلند یا اولسټر سیمه ده. د اولسټر سیمه بیا د ایرلند د جزیرې په شمال ختیځ کې موقعیت لري چې د هغه مرکز بیا بلفاسټ نومیږي. او دریم بیا د انګلند یا ویلز سیمه ده چې انګلند او ویلز بیا د انګلستان د جزیرې سویلي برخه جوړوي. د انګلستان 2% خلک چې دي هغه بیا مسیحي دي یا مسیحیان دي یا د مسیحي دین پلویان دي، او 25% خلک بیا د نورو دینونو پیروان، یعنی 2% خلک مسیحیان دي، 25 نور په سلوکي هغه بیا د نورو دینونو پیروان دي، د نورو دینونو منونکي دي. او د اداري پلوه بیا انګلستان په 4 لوی ولایتونو باندې ویشل شوی دی چې یو یې انګلند ولایت دی، بل یې ویلز ولایت دی، بل سکاټلند او شمالي ایرلند. دا هغه 4 ولایتونه دي چې انګلستان کې موقعیت لري. په 1558 میلادي کال کې بیا ملکه لومړی الیزابت د انګلستان حکمرانه سوره او انګلستان به د هغې د واکمنۍ په دوره کې یو اقتصادي او پوځي ځواک وګرځوي، او په انګلستان کې پاچاهي میراثي ده چې سره لدی چې په دغه 14 لسیزو کې ولسی حاکمیت د ولسی جرګې د لارې د سلطنتي مقام امتیازات او قدرت محدود او راکمیږي، خو بیا هم شاهي کورنۍ ډېر امتیازونه لري او په انګلستان کې کومه پاچاهي چې د هغه میراثي ده یعنی د په ارث وړل کیږي. په ننني انګلستان کې بیا ملکه د ځینو صلاحیتونو په درلودلو سره د ملي وحدت د ساتنې د چې ملي وحدت په دغه هیواد کې ټینګ کی، د دولت د رهبری یعنی خپل دغه دولت په سم ډول سره رهبری کی، او ترڅنګ د نظام د ټینګښت او د نهایی پریکړو سمبول ګڼل کیږي. یعنی دغه صلاحیتونه په دغه هیواد کې ملکای لري، او د قوانینو تشویح د سوله او جګړې د حکم صادرول د کوم هیوادونو سره سوله وکړي، د کوم هیوادونو سره جګړه وکړي، دغه حکم
حکمونه صادرول، ترڅنګ یې د حکومتونو په رسمیت پیژندل، د قراردادونو او کونسلونو قبلول یې ردول، ولسي جرګه ځنډول، د صدر اعظم په مشوره یې ردول او لوی او ځینې نور مهم سیاسي قضایي او ملکي دندې هم دا ټاکلی سي د اشرافي القابو توزیع او ترڅنګ یې د صدر اعظم ټاکل. د کابینې وزیران د صدر اعظم په غوښتنه باندې د ملکیت د خوا څخه ټاکل کیږي. دا هغه وظایف دي چې په نننۍ انګلستان کې ملکه لري او د دغه کارونو صلاحیت د دې په لاس کې دي. د انګلستان پارلمان بیا دوه جرګې لري چې لومړی جرګه یې ولسي جرګه ده 459 غړي لري او ټول دغه کوم غړي چې دي هغه د 15 کلونو لپاره ټاکل کیږي د انتخاباتو له لارې. یعنې په دغه هیواد کې ولسي جرګه د لپاره چې کوم غړي ټاکل کیږي هر غړي د 15 کلونو لپاره په دغه ولسي جرګه کې غړیتوب لري او خپل دندې سرته رسولای شي، مګر دغه غړي بیا د ټول ټاکنو یا د انتخاباتو له لارې ټاکل کیږي. دویمه هم د مشرانو جرګه ده چې هغه بیا 1500 کسه غړي لري او دغه ارګان بیا درې اصلي څانګې لري: ملکه، د اشرافو جرګه او د عوامو جرګه، چې هر جرګه بیا خپلواک دي او د قانون ترتیب، د قانون تدوین په وخت کې بیا د درو سرو جرګو توافق لازمي او حتمي ګڼل کیږي. یعنې درې سره جرګې باید اساسي قانون یا کوم قانون چې ترتیبیږي او تدوین کیږي هغه باید د درو سرو په توافق سره وي. انګلستان د نړۍ د لوی صنعتي هیوادونو څخه ګڼل کیږي، یعنې دا هم یو ډېر لوی صنعتي هیواد دی چې د دې هیواد مهم صنایع دي هغه کوچني او غټې فابریکې دي، مختلف ماشین آلات دي، د هغو ماشین آلاتو پرزې اتومات سامان آلات او ترڅنګ یې نقلیه سامان آلات، الوتکې، کوچني او غټې کشتۍ یا بیړۍ، کرنیز وسایل، د اورګاډي پټلۍ، د انرژي تولید او د هغه تاسیسات، ترڅنګ یې د مخابراتو وسایل، کیمیاوي او غیر کیمیاوي توکي. دا ټول د انګلستان هیواد هغه ډیر مهم صنایع دي چې د انګلستان هیواد صنعت پر همدغه شانه باندې ولاړ دي. انګلستان بیا په 1945 میلادي کال کې د اکتوبر په 24مه نیټه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غړیتوب ترلاسه کوي، یعنې په دغه شورا کې یا د دغه ملګرو ملتونو د امنیت په شورا کې غړي کیږي. درنو زده کوونکو، دا و زموږ او ستاسې د نن ورځې درس. موږ او تاسې نن د فرانسې د هیواد په هکله او ترڅنګ یې د انګلستان د شاهي دولت اړوند معلومات لاسته راوړل، دا چې دغه فرانسې هیواد څه ډول هیواد و، جمهوریت یې په کوم کال کې رامنځته کیږي، شاهي نظام یې څه ډول د منځه ځي، او ترڅنګ یې د دغه هیواد د خلکو په هکله وپوهېدلو چې دغه هیواد د کوم دینونو پلویان دي، کوم دینونه مني، د کوم نژاد څخه دي، په کومو ژبو خبرې کوي، او د دغه هیواد اړوند مو مکمل او لازم معلومات ترڅنګ مو د انګلستان د شاهي نظام په هکله هم وپوهېدلو چې دا هیواد په کوم څه ډول جرګې لري، په څو ولایتونه لري او په څو برخو باندې دغه هیواد ویشل شوی دی، دا هیواد خلک بیا کوم دینونو منونکي دي، ترڅنګ یې کومې مهمې صنایع په دغه هیواد کې سته او د دغه هیواد غړیتوب په کوم وخت کې دوی ترلاسه کوي، د ملګرو ملتونو غړیتوب. دغه موضوعاتو اړوند موږ تاسو مکمل معلومات لاسته راوړل، په دې هیله چې تاسو د پام وړ وګرځېدلي وي او ورڅخه ګټه به مو اخیستې وي. نو دا اوس موږ او تاسو د نن ورځې درس په دې هیله چې تر دغه وروستنۍ شیبو راسره مل پاتې شوي اوسئ او د هرې موضوع څخه به مو ګټه پورته کړې وي. د نن ورځې درس پر همدغه ځای پای ته رسوو. تاسو ټول په لوی او مهربانه رب سپارم. ښه وخت ولرئ. ښه چلند.